السلام علیکم ډیلی کولډی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل باندې تاسو لپاره ریکارډینګ کوو د خیر سره دا د نصیب شو مدي زوی د احمد شو نن د ډولې پروګرام دی د خیر سره دا ویډیو د تاسو لپاره کوو ویډیو لایک کې مخکې شیر کې او یوټیوب چینل سبسکرایب کې ځکه چې تاسو ته د موږ د هر یو ویډیو چې کومه زه کوم چې تاسو ته په سکرین باندې پراته وي تاسو به هر یوه نوې ویډیو کتلی شئ ډیره مننه السلام علیکم Woo!
څنګه چا अजी साहब वो संगे से बच के जबरदस्त कहीं बेटे लंबर के मां दा जनि मिले आ करे आ नहीं करना कहीं और पे पखा इंशाल्लाह मशहूर दे وغاد بابو خاصه او خبر دي ترا اوري کے بابو تن اثر ہے متوں برے گرو او دو اے تورو بزرے اس میں اے موے طرف نا ٹول تا اس میں چھوٹا پا پرک چھوٹا احمد چھوٹا چھوٹا بابو بڑا بابو ٹول تے موے طرف نمبر ا بابا او دے تے دار تو او پرک تے موے طرف سپیشل نمبر کیدا او دو اے تورو بزرے لمشیرو بشا سر زمانے شدی او توری برے دا نمبر کیور وستو کا بوری ہے نا ودای خو کسا وو ورګ ټول امر کو وبا ته به ومر نه کوم با خور نه نوکا ما نه نو څنګه وداګه لکه دول وای دول وای لاړې په کې ویاله کته ویلې خبرونه ډارې شي روشن ښا په کې سویا روشا او درا وای دا کړه چې دې کوړي السلام عليكم
हर मुल्क
چلتی کن تده بچه کچه لار سفر دیر شب Thank you.
شوي بالکل صحیح ہے اس سے یوں تو پریدا یوں ہاں تو ساتھ ہے Thank you.
Thank you.
سر اوسه ¿Qué es lo que está pasando?